وس کوتا <سؤال> سو ګورګا نه مونږ ملان وای چر کوی مونږ غیونو مونلان اغه ستر داږي په زونو کې د الله تعالی خوستم نشتا زکه چې دی الله تعالی د مسلله پیدا کړي دی منبر له محراب له پیدا کړي رب فضل پمنګ وکړه مونږ ساته د دی افات غنی خند بادشاه د سوې افات وته وله او تا افات وای چې بادشاه بسکې وڑمبه بخپل رور وجني د غریب ونی بس کی دا غزوې بس کی او بسم الله الرحمن الرحیم که څنګه کو مونږ نن نه براننګ تراغی او دلته کوم یو شخصیت سره ملاقات کو چاغه د غنی خان بابا په شیرونو باندې ځور نظر لری او دا د شیرونو تشریح کوي نو مونږ به د 12 کس د پوسونو کو چې آیا اساسونو علاوه د دومره څوک زیات چ دینه دا باندې نظر لری او تشریح کول شي او کنه نو اس مونږه دا مولانا سیبنا د دې په ورک ته پوسونو سره وو ا تاسو وو چې ډیر زیات په دې باندې جوهر نظر لاره او تشریح کوي نو آیا تاسو نه علاوه څوک د دې زیات اساسونو سروتشریح کول شي وکړه با ته مره ډیر ډیر مننه الله دې خوشاله کا د غنی خان کلام چوده یو معموه پرځ باندې خوګ لګې دو خو څوک په پویل نه د ټول نځیادکار په سردار علی ټکر سیف کړی دی خداغه کار چې د خپل مثال کو په یو نظم باندې کار کین نو یو میاشت دو میاشتې او پرې باندې را مشک کې کس لغه بوله جوړه کنا ترز به جوړه او زمونږ د خدای زیره کینو او خبر به کو نو ټول نډیر کار په ټکر سیف کړی دی او بیا دغهن علاوه د تشریحات په صصله کې الحمدلله دوکاله ما مسلسل د غنی خن په کلام باندې کار وکړو او په دې دو کال کې د غنی خان تمام نظمونه پليټون کې چې واه الحمدلله ما تشریح کړی دي نو کوزدا وي مچيره د غنی خان کلام زما په شان سکه نشي تشریح کوله دا خبره په غلطي د غوجه زده چې مال داول په کار دي چېر د غنی خان کلام هر سړی تشریح کول نيسي زمہ پېشانی ډېر خلقت تشریح کولای شي خو جره فرس کا په باندې زمہ پشن حالت راغلی د غنی خان کلامونه چې دینغه س علمي کلامونه نه دي او مقصد دا چې غنی خان په شاعری کې ډېر اسانه جبا استعمال کړی د پغه پر کلام کې مشکل الفاظ مستلکه رحمان بابا خوشال بابا استعمال کړي دا سه مشکل لفظونه غنی خان نه دي استعمال کړي ساده پښتو کليواله پښتو ده خو بیا پم سکنه پويږي داغه وجدادا د دا دا علمي كلامون نه دي داد د دا عشق كلامون دي او داغه عشق د دا الله سره الله سبحانه و تعالی سره دا تعلق دا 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 او څنګه جوړ شو نوغه ځکه جوړ شو چې د الله تعالی د بادشاہی د پر پیدا کړو د د بچا خان وړمبه زو یو بچا خان هغه د پختنو بادشاہ او دغه جانشین وو ن دڅو چا لکو د د بادشاهي د جوړې دوه ځان د درې منډې نه ځان وښکو او ځان ته وی چې بادشاهي د جهان څخه ځان لولې زیاته غم د انساب تل مشکل د دی سبډېر کې سبق او په اخر کې بیا وای چې رب مالک او دراکړه بادشاهي د کل جهان زبې اوغرزوم لکوره لکسوټې په ایران او بیا په دغه نظم کې وای چې بادشاهي اغوي لور ک چې غم لې شي زور چې په لاس لکه قصاب په خصلت لګه منګور چې خپل ځان ته شي کولې قربانی درور دبینې هم از مول هم خوړې شي د غریب دغه خو پینې تا جوړل هغه سر شي چې وجر لک وباګه تا جوړل هغه سر شي چې وجل لک وباګه لک پرانګ داړل سیرل کایرول کا لک بلاګه او لوی بادشاہ وی لوی جوړه د پوینو پا زو پای بادشاہ لک د ور په تو دو په پا سو پای بیا غنی خان ځان ته وای چې رب افضل پمنګ وکړه منګ ساته دیا فتا غنی خان د بادشاہ د سوې افات هوته ولې او تا فتوي چې بادشاه بس کوي وړمبه بخپل ورو وجني د غریب ویني بس کوي د غځوي بس کوي او د بل په غو باندې بد با خپل کور کوتري او سپیچ دې مړای نو غنی خان هغه وې 10 ځنه شم کوله دایو دوغړی جون دونزو په جګړو نشم تیرولې د دې ظلم پکټوي دی ربه بل کې د برغوله نو دا د الله هیت دی سيد هغه للهیت پېژنې کرام لکه دا دغه خدای پرستی ده وس کوم سره چې الله پیدا کړې دغه کار لده هغه هغه چې وګوري چې په دې کې دا فسادونه دي او د بربادۍ دي او خو ځو خداس نشم کولې دغه غنی خان خزوې ولا د ځمیدار زوی سر ولا په بلچو او اسپیټال ته ورسدو د مرخ لیل رسولو اغا سره اغه معاف کو نو دبد بدل وینسې توې کی د بی ګنا وینه دې توې ولې شي نو بیا په دغه کې ځان ته وایي چې رب فضل پمونګا ربا فضل پنګوګه من ساته د دیافتم چرته غټ خرته پشاګه د د سرو لالونو کټه سفارش ورته دا وکه سیب زمنګ ل بابت وا یا پام کو د لخرى غنی ونوي پلته نو غنی خان ته د مقام الله تعالی ولې نصیب کړو یعنی خپل تعلق اول ورګړو د دنیا پلته والو اوس کو تاسو ګوره کنه مولان وای چر کوی یو من غیونو مولان اغي سره داغي په زونو کې دا الله تعالی خصم نشتا زکه چې دی الله تعالی د مصلی پیدا کړي دی منبر له محراب له پیدا کړي خو د خلکو توي چې نماي سملې ته ولېږي او د دغه د پاره دی هرڅکې چې سمره الله حکم نه دی پیغمبر طریقې دا ما توله ته تیار دی او چې د بادشاہ شو نو دا کم سره چې الله د خپل مصلی او د خپل دین د پاره پیدا کړي هغه وینا مال با صحیح را کو کم سره چې الله تعالی د باصاید پاره پیدا کړي هغه وینا نماته ساته نوزکه الله د تا اغه مقام نصیب کو نو سوک ته هم لکه د باصاید منډې نه زم ماشان سره غنی خان پشان سره تیک دا اغه زند د باصاید منډې نو باسی لکه د هارون رشید هارون رشید خلیفہ سے زوی اچو نو دا ګټه زمون هویو زی د منډې نه ځان وخت لود باصای اغه نه الله ولی جوړ کو نو غنی خان ولی الله ولی جوړ کړه د د باصاید منډې نه ځان وخت لود او بس دنیا له لته ورکړې و د دې وجنه الله سبحانه و تعالی ولې ډېر غټ تعلق ورکو او دغه تعلق چا چا ته نصیب شي نو چیم د دغه دغه تیریږي مرحله تیریږي لار تیریږي اغه بپويږي په د باندې نورې خند خپل زړه چې کوم د احساسات د الله سره د مينې اغه صورت او هغه وت ماحول وګنه د الله سره د مينې کوم شکل چيده اغه خلقو ته د شاعر په جبکه ولید وڅ چې سوکم پزړه کې د الله سره مینه لري هغه په خبره کولې چې سوک زړه کې د الله سره مینه نشته چې هغه په خبره نشي کولې دا کار د غنی خان د کلام تشریح د پی ایچ ډی سکالر کار نه دی د پروفیسور کار نه دی د شاعر کار نه دی د ادیب کار نه دی د مفتي کار نه دی د مولانا کار نه دی دا کار د عاشق بالله کار دی چې سوک په الله باندې مینه او چا د چاژر چې د غنی خان په شانې نو بس هغه به تشریح کول شي نو ډير بلا مفتيان دي بلا مولانا دي او پیجي ډاکتران دي الحمد الله ما سره روزانه خبري کوي کنه او ما معلومات کوي نو کوده د علم کلام مې هغه به پوي دوم زه پې نه پوي دم خو نه دا عشقيه کلام دي والله چې ساتم خپل عشق نصیب کړي هغه به دغني خان تشریح کول شي د کلامونو ملانه الله مغفرت وکړي